سم د ماښامه دې واده کړې وه خو تر سحره را پیدا نه شوې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ټول به روغ جوړ یئ. ملګرو تاسو چې څنګه په لاول سر کې ویډیو وکته چې دغه شانتې فل سکرین سټیټس موږ څنګه ساز کو، نو دغه طریقه درته نن درښیم. ویډیو سره پوره وګورئ، ویډیو سکیپ کوئ ما. ویډیو به خیر لږه اوږدیږي خو خیر ویډیو به پوره وګورئ چې تاسو پوره تفصیل سره پوه شئ. د ټولو نه مخکې به تاسو راشئ خپل کاین ماسټر به اوپن کئ. چې کله تاسو کاین ماسټر اوپن کو تاسو دلته کې د پلس ته نشان ښکاري جمع ده، په دې پلس په دې نشان باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخلئ دلته کې به تاسو 9/16 چې کوم دی دا یو به سلیکټ کئ. فول سکرین سټیټس تاسو سازوئ نو دا یو به سلیکټ کئ. چې دا هم کله سلیکټ کو دې ځای نه به تاسو خپل تصویر راواخلئ چې په کوم تصویر باندې تاسو سټیټس سازوئ. نو زه دې ځای نه یو تصویر راخلم. ما دا تصویر راواخیستو دا یې د موږ سره لاندې راغی دا تصویر. صحیح شوه. اوس به زه په دې لاندې چې کوم تصویر دی دا یو په دې باندې به زه یو پیر کلیک واخلم. دې باندې ما کلیک واخیستو تاسو وکتو بیا به د هغې نه پس تاسو داسې چلو کوئ چې دلته کې د کراب د نشان دی دې ځای کې په دې کراب په دې نشان به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې هم کله کلیک واخیستو په دې ځای کې تاسو ته ښکاري دلته کې دوه وړې وړې کرښې دي، په دې باندې به کلیک واخلئ او بیا به واپس د دې نه بیک شي بره دغه نشان به کلیک کوئ، د دې نه به واپس بیک شئ. چې دې نه واپس تاسو کله بیک شوئ تاسو څونه اوږد سټیټس سازوئ نو هغومره به دا تصویر بیا غټ کوئ. په دې لاندې وړوکی تصویر چې دی په دې به یو پیر کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو بیا په دې ځای کې دا سیټ کې چې کوم دغه دی په دې باندې به ګوته کېدوئ او دا به داسې لږ رامخکې کوئ چې څونه اوږد سټیټس وي ستاسو هماغومره تاسو سازولی شئ. بیا به د هغې نه پس داسې چلو کوئ چې بیا به دلته کې راشئ لیر به کلیک کوئ. صحیح شوه. چې تاسو کله لیر کلیک کوئ د هغې نه پس به بیا دغلته بره دا میډیا دا آپشن دی. صحیح شو. په دې باندې به کلیک واخلئ. چې په دې هم کلیک واخیستو دا یو تصویر چې کوم دی دا به دوباره راواخلئ. دا یو تصویر چې کوم دی دا به دوباره راواخلئ. ما دا تصویر دوباره راواخیستو بیا به زه داسې کار وکړم چې دلته کې دا نشان چې تاسو ته ښکاري په دې باندې به زه کلیک واخلم او دا فول سکرین چې کوم دی په دې باندې به زه کلیک واخلم. په دې ما کلیک واخیستو بیا به داسې کار وکړم زه چې د دې باندې هم د سیټ باندې ګوته کېدم دا به راکاږم د دې بل تصویر سره به یو شانتې کړم. دې سره کله یو شانتې شو بیا به تاسو داسې شی وکئ دا لاندې دا وړوکی کوم تصویر دا بل تصویر چې تاسو سره ایډ کړو دا لاندې نه تصویر باندې به کلیک واخلئ او په دې ځای کې به لاندې راشئ. دلته کې تاسو ته لیکلی دی اډجسټمنټ، په دې اډجسټمنټ باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې کله کلیک واخلئ په دې کې به اخري سر ته لاړ شئ او د اخري چې کومه کرښه ده دا یوه دا کرښه به تاسو لږ مخکې وروسته کوئ چې څنګه رنګ تاسو بدلوئ نو هماغه شانتې رنګ به ورله خوښ کوئ. ما خو دا یو رنګ صحیح دی دا یو رنګ ما سلیکټ کو بیا دوباره زه واپس بره په دې غش باندې کلیک واخلم دې نه به زه بیک شم. دې نه زه بیک شم واپس به زه په لاندې وړوکي تصویر باندې یو پیر کلیک واخلم. چې په دې ما کله کلیک واخلم دلته کې اوور آل انیمیشن ته به زه راشم. دا اوور آل انیمیشن دی په دې به زه کلیک واخلم او دا دویم نمبر چې کوم دی په دې باندې به تاسو بیا کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو ستاسو تصویر اوس دغه شانتې شو. صحیح شوه. بیا به واپس د دې نه بره بیک شئ دا به کلیک کوئ. صحیح شوه. بیا چې تاسو کله واپس بیک شوئ بیا به اوس په دې کې به زه دلته کې یو ویډیو ده هغه ویډیو به زه ایډ کوم. هغه ویډیو لینک ما تاسو ته په ډسکرپشن کې درکړی تاسو تللی شئ هغه ډسکرپشن باندې ډسکرپشن اوپن کړئ او هغه لینک باندې کلیک کړئ او هغه ویډیو ځان سره ډاونلوډ کړئ. نو زه په دې لیر کلیک واخلم زه به هغه ویډیو راواخلم بیا په دې میډیا باندې به راکلیک کړم. نو دې ځای نه به زه اوس هغه خپله چې کومه ویډیو ده هغه به زه دې ځای نه راواخلم. ما دا ویډیو راواخیسته تاسو کتلی شئ. بیا به زه دا یو کلیک کړم او دې باندې به زه دلته کې دا فول سکرین کلیک کړم. چې په دا فول سکرین ما کلیک کړو دا به داسې شي. دې نه بیا واپس بیک شم دغه نشان به کلیک کړم دې نه به واپس بیک شم. دې نه بیک شم واپس به لاندې راشم دا کوم ویډیو چې اوس ما ایډ کړه په دې به یو پیر بیا کلیک واخلم. په دې ما کلیک واخیستو بیا به لاندې په دې کې راشم دلته کې لیکلی دی بلینډینګ. صحیح شوه. په دې بلینډینګ به تاسو کلیک واخلئ. په دې کې لږ لاندې لاړ شئ دلته کې لیکلی دی سکرین. صحیح شوه. په دې سکرین باندې ما کلیک واخیستو تاسو کتلی شئ. په دې سکرین ما کلیک واخیستو دې نه به زه واپس بیک شم دا بره هغه شی به وم دې نه به زه واپس بیک شم. تاسو اوس کتلی شئ دا ویډیو زه لږه پلی کوم.
تاسو کتای شئ ملګرو ستاسو ویډیو په داسې رقم ساده شوه. صحیح شوه. په دې کې به زه بیا که چېرې مثال طور کې تاسو سره سونګ ایډ کول غواړئ نو هغه بیا تاسو په دې لیر باندې کلیک واخلئ. په دې لیر ما کلیک واغستو بیا به زه بره په دې میډیا باندې کلیک واخلم. په دې میډیا باندې ما کلیک واغستو دې ځای کې نه به زه خپل هغه کم شیر چې کوم دی هغه به زه دغه کومه ده سلیکټ کړم. دا ما سره په ویډیو کې دی اډیو کې ما سره نو چې کله تاسو په ویډیو کې دا داسې راواغستو دې کې بیا لاندې راشي دلته کې او دلته کې لیکلی دی ایکسټریکټ آډیو. صحیح شوه. په دې ایکسټریکټ آډیو باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې هم کلیک واغستو بیا به ډایرکټ دلته کې په دې ډیلیټ باندې به تاسو کلیک واخلئ. صحیح شوه. دا ډیلیټ د آپشن دی. په دې باندې تاسو کله کلیک واغستو په دې ډیلیټ په دې آپشن به تاسو کلیک واخلئ. ستاسو نه ویډیو ډیلیټ شوه اډیو تاسو را د لاندې پاتې شو. صحیح شوه. دا تاسو کتای شئ اډیو تاسو را پاتې شوه. تاسو بیا چې دا اډیو چې کله په دې دغه کې چې کوم دغه کېږي دا کم سونګ ویلی کېږي هغه سونګ به بیا زه لیکم. زه سونګ لګاورم دا پوټري ده دا زه لګاورم هغه بیا زه لیکم په دې کې. صحیح شوه. سم د ماښامه دې واده کړې وه. په دې ځای کې به زه اوس دا لیکم نو زه به ډایرکټ راشم په دې لیر باندې به کلیک واخلم. چې په دې لیر ما کله کلیک واغستو بیا به دلته کې دا لیکلی دی ټیکسټ. صحیح شوه. په دې ټیکسټ ټي نشان دی په دې به زه کلیک واخلم. په دې ځای کې به زه ولیکم. صحیح شوه. چې دا ما ولیکو بیا به زه واپس په دا بره اوکې باندې کلیک واخلم. دې نه به زه واپس شم داسې بیا به زه راشم دا لیکل چې دا به هم دغه شانتې غټ کړم د دې سره به یو شانتې کړم. بیا به دلته کې زه دا ډبل ای دی تاسو کتای شئ په دې ډبل ای باندې به زه کلیک واخلم. چې په دې ډبل ای ما کلیک واغستو دې ځای کې به زه راشم دلته کې لیکلی دی لاندې دلته به راشئ دا به تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ. صحیح شوه. دا اردو دغه دی لیکل دي دا به تاسو سره ډاونلوډ کړئ. دا به څنګه را ډاونلوډ کړئ نیټ به آن کړئ. صحیح شوه. چې تاسو کله نیټ آن کو بیا به دلته کې لیکلی دی دا دلته کې دا ګیټ مور دا آپشن دی. صحیح شو. تاسو بره دا کتای شئ په دې ګیټ مور په دې آپشن به تاسو کلیک واخلئ. په دې چې تاسو کله کلیک واغستو دا یعنې تاسو په دې ځای کې ته راشئ لاندې په دې کې دلته کې اردو لیکلی دی. صحیح شوه. د لاندې آخري سر کې تاسو ته ښکاري دلته کې اردو لیکلی دی. په دې اردو باندې به تاسو کلیک واخلئ او چې څنګه په دې باندې کلیک واغستو بیا په دې باندې به د سره کلیک واخلئ دا چې کوم دی او دا چې کلیک واغستو نو په دې ځای کې به تاسو ته لیکلی ډاونلوډ تاسو به هغه ځان سره ډاونلوډ کړئ. نو ما سره خو الریډي ډاونلوډ دی زه به ډایرکټ په اردو په دې لیکلو باندې کلیک واخلم او واپس به دې نه بیک شم. چې کله زه دې نه بیک شم تاسو کتای شئ ملګرو زما لیکل دا رنګې شو. بیا به زه لږ لاندې په دې کې راشم تاسو دلته کې کتای شئ دا چې کوم دی آوټلاین. صحیح شوه. په دې آوټلاین به زه کلیک واخلم. په دې آوټلاین چې تاسو کله کلیک واخلئ دا پسې دا بره چې کوم دی دا پسې آن کړئ. صحیح شوه. دا پسې آن کړئ تاسو کتای شئ ستاسو د لیکلو سره تور رنګ هم ایډ شو. دا چې تاسو دغه شانتې دغه کو بیا به واپس د دې نه زه بیک شم دغه برغه نشان به ووهم بیا په دې لیکلو لاندې چې کوم لیکل دي په دې بیا یې پرې کلیک کړم اوس به دلته کې راشم آن انیمیشن ته دا تاسو کتای شئ دا آن انیمیشن دی. صحیح شوه. په دې آن انیمیشن باندې به زه کلیک واخلم ویلی به زه اوس انیمیشن ورکړم چې څنګه انیمیشن زما خوښي دغه انیمیشن وله ما ورکړو دا د دې دا سیج چې کوم دی دې ځای کې دا به لږ راکم کړم دغه 5 باندې برابر دی دغسې دې نه بیا واپس بیک شم دا دی خو چې کوم غش دی دا به کلیک کړم دې نه به زه بیا واپس بیک شم بیا به راشم آوټ انیمیشن ته دا آوټ انیمیشن دی په دې باندې به زه بیا کلیک کړم بیا به دلته زه آوټ انیمیشن ورکړم. صحیح شو. آوټ انیمیشن ولا ما ورکړو دا به بیا دې 5 ته راولم بیا واپس بره دغه غش د نشان وم د کونټۍ د دې نه بیک شم. تاسو اوس کتای شئ زه تاسو ته لږ دا تصویر غټوم دا ویډیو او بیا پلی کوم. تاسو کتای شئ زما د لیکلو سره دغسې د لیکلو سره را روان دي. صحیح شوه. چې کم ټایم کې تاسو ته پته لګي چې دلته کې یوه فقره ختمیږي او تاسو دغه ځای پورې لیکلي تاسو به سمپل بیا لکه ویډیو داسې را روانه ده او یوه فقره چې کومه ده هغه ختمه شوه دې ځای کې یوه فقره ختمه شوه زر به ویډیو سټاپ کړئ او دا لاندې لیکل چې کوم دي په دې باندې به یو پیر کلیک واخلئ په دې به کلیک واخلئ بره دلته کې د قنچۍ د آپشن دی په دې باندې به کلیک واخلئ او لاندې بیا دلته کې لیکلی دی سپلیټ ایټ
پلی هډ صحیح شوه سپلیټ پلی هډ په دې باندې به کلیک واخلئ دا لیکل به دلته کې تاسو کتای شئ دا لاندې کټ شو په دې ځای کې 2 شو صحیح شوه بیا به د دې خوا لیکل چې کوم دي دې نه به بیک شئ د دې خوا لیکلو باندې چې کوم دی په دې خوا لیکلو باندې به بیا یو پیر کلیک تاسو ځان سره واخلئ او بیا به دلته کې راشي دغه کیبورډ د آپشن دی په دې کیبورډ په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ او دا فقره به بیا بدله کوي نو زه دغه شانتې په دغه جوړ باندې به تاسو غونډه فقره ولیکئ دغه شان مخکې پسې ځای کټ کوئ به مخکې پسې ځای کټ کوئ به او لیکئ به پسې نور صحیح شوه نو زه دا ویډیو لږ سټاپ کوم چې زموږ ټایم بچ کېدو لپاره چې زموږ ټایم بچ شي نو زه د لیکل ځای در کومه د هغې نه پس بیا تاسو ته زه ښیم صحیح شوه ښه ملګرو تاسو کتای شئ ما غونډ لیکل وکړه تاسو لاندې دې کتای شئ د لیکل ما غونډ وکړه دقسې به پسې راځئ دا یو فقره چې تاسو ولیکئ بیا پسې راشئ دلته کې چې مخکې کوم فقره هغه به کټ کړئ نو په دغه طریقه باندې به تاسو خپلې فقرې لیکئ او مخکې به ځئ پسې صحیح شوه د هغې نه اوس تاسو ته زه دا ویډیو پلی کوم تاسو دا ویډیو ګورئ څنګه تیاره شو زموږ ویډیو سم د ماښامه دې واده کړې وه خو تر سهره را پیدا نه شوې او ښه ده چې دومره خو دې وپېژندم مخې له راغلې وارخطا نه شوې تاسو کتای شئ ملګرو دغه رقم زموږ ویډیو تیاره شوه بیا چې کله ویډیو سیو کوئ تاسو به سمپل راشئ دا بره دغه شی نه تاسو په دې غشي باندې به تاسو یو پیر کلیک واخلئ چې په دې تاسو کله کلیک واغستو بیا دې ځای کې تاسو ته ګورئ دې ځای کې ته به ګورئ چې دا دلته کې په HD 720p کې نو بیا به دا فول HD د هغې نه پس به بیا تاسو لاندې دا ایکسپورټ لیکلی دی په دې ایکسپورټ باندې چې تاسو کلیک واخلئ نو ستاسو ویډیو به تاسو سره سیو کېږي روانه به صحیح شوه دا کرښه چې سر ته ورسي نو ستاسو ویډیو به سیو شي تاسو سره دغه وه زموږ نننۍ ویډیو که ویډیو خوښه شوې وي نو پلیز ویډیو سره لایک کړئ چینل د سره سبسکرایب کړئ او بیل نوټیفیکیشن سره ضرور آن کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ټول نام مخکې درځي او که تاسو کینماسټر د دې کینماسټر چې کوم لینک دی هغه ما په ډسکرپشن کې ورکړی دی تاسو تللی شئ د هغه ځای نه هغه کینماسټر ځان سره ډاونلوډ کولی شئ نو اوس ماله راکړئ اجازت السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ بای